داجی داجی دا تا ته چکم خط لیکما د وړو لوی روغ صحت لیکما زما د خط موضوع اختر دی داجی چې بامبیر زما په سر دی داجی کېدی شي ورځ د چار شنبېله راشي او زمونږ د خوارو دی تمبېله راشي اول سلام پتا پکار او پلارا زړه کې مې کړی دا اقرار او پلارا اوس مې د زړه نه یو الله خبر دی نه تې دادا او نه تې بابا خبر دی زما امام زما قبله دا جی زما د بې مټو وسله دا جی نه دې پکار په دې افسوس کوما ستانه او پټ غوندې تپوس کوما دا به زمونږ هم اختر وي دا جی دا به هم هغسې سهار وي دا جی د خپل سره چې ټوپۍ گزار کم او چې مرور شم روپۍ گزار کم دا به هم هغه د ساخ وخ وي پلاره زما به هم هغسې بخ وي پلاره نه مې جامې نه مې سپلۍ خوښې دی او نه به په جیب کې مې روپۍ خوښې دی دا به هم هغه ماسپخینې پلاره خلک به ټول په ما مینې پلاره زما نازونه او داګانې به وي د نورو خلکو خنداګانې به وي نه په غویمو نه په خندا پوهېدم نه په ماڼۍ نه په جړه پوهېدم زما که ناز خو پتاو دا جی ستا سره نور په خوا او شاو دا جی قصه زړه شوه ختمېدلې ښه ده ابی شوه مړه تبه شلېدلې ښه ده سترګو د تره ته وارخطا ګورم سترګو د تره ته وارخطا ګورم جیب ته څنګ زن زه د ماما ګورم پیسې شورکې خو خصلت مې نه ځي تا عادت کړی یم عادت مې نه ځي هغې نه خې نوې جامې دي زما په جیب کې خې ډېرې پیسې دي زما غم د پیسو نه دې بېغمه کړم پلاره دا ستا مینه د کمه کړم دا مې ملګری د اکلاس وګوره دا مې ملګری د اکلاس وګوره ورله چې پلار ورکړی لاس وګوره د ده د جیب نه چې نوټګې وباسي نو زما د زړه نه شین لوګی وباسي دا مې همزولی د اسکول دی راجي پلار نن هم د ده په کول دی داجي غاړه غړی چې بړه ګړه کوي وجود مې بې اوره لوخړه کوي زما خو هم ارمانونه پلاره چاته خواره کړمه لاسونه پلاره په شته دادا کې بې دادا دې کړمه ورځ د اختر وه په جړا دې کړمه بچی به پلار ته قارېدلو پلاره پلار د بچو نه زارېدلو پلاره د رورولۍ د چا لحاظ ونه کو ماته د سره چا آواز ونه کو نو په مخ مې سلسل بهېدلې داجي ته مې په زړه راورېدلې داجي که ټول مخلوق د دې دنیا یې پلاره خو د خپل پلار مینه جدایي پلاره ټوپۍ مې ښه په سر کږه کړه پلاره د دوړی پاکه مې پینسکړه پلاره پیسې مې واخېستې د کوره لاړم او په اجازت د خپلې موره لاړم زما بې وسه مسافره داجي تا ته به څه کوم خبره داجي په تن پوره وم خو نیم نیم ښکارېدم او په ټولو خلکو کې یتیم ښکارېدم چې خپلې مور سنبالولم پلاره په مخ بیا بیا ښکلولم پلاره په ډاګه ما ورته ویلی نه شو په غټو ماته یې کتلی نه شو سترګې تورې په رنجو کړې زما سمه اخته وه په لانجو کې زما چې سکمې زما د لاس ونه شي او چرته د پلار ورته احساس ونه شي بیا چې په سرې راله تیل پورې کړه نو اورې د سرو مچو په سیل پورې کړه په دواړه لاسه یې خپل مخ ونیو زما په وړاندې مخامخ ونیو وړه سینه یې کړه برسېره زما غیګې ټوله کړه چاپېره زما که څه ناسازه مې د کور ولیده دا جي ما مینه د یو مور ولیده ته خپل ضمیر ته ته ملزمې دا جي زمونږ دواړو ته مجرمې دا جي نه مو اختر نه مو شو قدر ولیده او نه مو د چا سره خپل قدر ما ته د ټولو خلکو غوره دا جي
ماتا د ټولو خلکو غوره داجی د چا چېونه کې سیره راجی بس کا د لری دا قیسې نه کېږي بعضې سیزونو په پیسې نه کېږي زما جولی ستا د ډالو ډکه ده منم چې مور مې د کالو ډکه ده په مونږ خو سوری د بیلتونې راجی ستا د قسمې په سکونې راجی زما د ډیرو پیسو یاره پلاره نورې بس پرېږده په قلاره پلاره راشه ته دلته کې خانی پې واخله خو صرف د یوې ورځې ځواني پې واخله اختر به و د چا اختر و داجی زمونږ اختر د مړو اختر و داجی د نصیبې یو لاسمی نشته دی د رزق دلته کې کمی نشته دی زما نیازبین د مینې پلاره پلاره زمانه تخه یې هوښیاره پلاره د کم نصیبه چې کم کې سولی کې زرې په برخه کې پردې سولی کې که نور حالات درته د کور وایم یا خصوصا د خپلې مور وایم په اور ستي لوګې لوګې به شې تو داجي په خدای چې لیونۍ به شې تو سم د ماښام هنګامه جوړه وه د اختر شپه هر زنانه جوړه وه چا به سینګار چا به نازونه کول چا په ورغوي کې ګلونه کول ټوکې ټکالې او خندا وه داجي د اختر شپه داسې پیدا وه داجي زما یقین پې داسې خاص نه کېدو ستا د کمی چاته احساس نه کېدو زړه کې مې تیر د اختر ټکو داجي زما خوس هم زړه راډکو داجي سترګې مې ډکې شوې کمرې ته لاړم سترګې مې ډکې شوې کمرې ته لاړم د غم خپلې بسترې ته لاړم خبره خیر چې نیمې شپې ته راغله مور مې واپس خپلې کمرې ته راغله فضا خاموش په یو آواز باندې شوه مور مې خوره په جانماز باندې شوه نه بیا نه کریزې او نه خندا وه داجي دا خو د پاره د دنیا وه داجي څوک یې حمله د زړه په کور ونه کي او د بیلتانه ورته پیغور ونه کي ظاهره چا په دې ګزار ونه لید د ننه زړه چا د بیمار ونه لید ژوند یې مثال د چرګوټي وه داجي وجود یې ټول پوټي پوټي وه داجي زمانه غټه یې جذبه وه پلاره ماته یې د درد اندازه وه پلاره جګړه د دې د خپل قسمت سره وه او لګیا د پاک رب العزت سره وه ما په بړستنه کې سارنه وکړه پوره شیبه مې غوڅکارنه وکړه څه پوهېدم یې په خبرو باندې نه رسېدم په سجورو باندې د خپل الله نه خپل اختر یې غوښتو داجي ته نه خو څوک دلبر یې غوښتو د پاک الله هغه اعلان داسې دی د خوږ نبي هغه فرمان داسې دی که د غمونو پې لښکرې راځي خو زما په قوم به دوه اخترې راځي زه خو دې هم یو امت یم ربه بیا ولې زه په اور ستی یم ربه زړه مې زمانه مسافر ولې شو زمانه ورک زما اختر ولې شو اول خو تا مجازي خدای که زما بیا دې دا زړه پسې سوری که زما پروردګاره په ما جبر کوي چې اوس تلقین راته د صبر کوي اختر که نوم د خوشحالۍ ربه لیګل یو بله د ډالۍ ربه نو لاړه مړه غابۍ شوه زما اوسې دیدن پسې جبۍ شوه زما زما خالق د عزتونو ربه زمونږ د خوارو نصیبونو ربه ماله خپل ژوند زما ځیګر راوله په ما خو هم چرې اختر راوله په خپله دلته کې موجودې پلاره زه دا منم ته یې وجودې پلاره چې ګزاره د یو بدن نه کېږي په سترغلو باندې دیدن نه کېږي ټیک د چیم بلا وړو کې داجی خو ته یې د تن زړو کې داجی ستا سره یو ځای د نور سیرخ کاری ستا نه بغیر راته بې سیرخ کاری د نیمې شپې چوپه چوپیا وه داجی د نیمې شپې چوپه چوپیا وه داجی د خپل خالق سره لګیا وه داجی پرته سجده کې چې جټکو ونیوه مور مې په نسه کې هټکو ونیوه سر یې اوچت که د سجدې نه داجی زړه مې بهر شو د پردې نه داجي په مخ مې بله تی خانه ولیده ما په خپل کور کې جیل خانه ولیده په زړه یې ډېر د غم سلی و پلاره په زړه یې ډېر د غم سلی و پلاره هره وینا یې اسویلي و پلاره
اور دے پدی قسم زندہ لگی لک خارو چ پلندہ لگی دغه یادونه بد چای داجی دغه یادونه بد چای داجی زما قسم دے پالای داجی مای پغاړه کی زلقی ولدی په مخ می دو غټی سلګی ولدی ستاد قسم چ خپل کور لراشه تاده قسمی چې خپل کور لراشه زمون غم پرې د خپل مور لراشه لاس په دعا درته تلی مزه بیستار مان نامکمل یمزه بیستار مان نامکمل